درېمه مسله په تیمم کې دا ده چې دا طهارت مطلقه ده که طهارت ضروریه ده. بعض اهل علم دسه وایي چې تیمم دا طهارت مطلقه ده او دا رای راجح ده. مطلب دا ده چې یو سړی د سحر منځ لپاره تیمم وکړي او تیمم مات نشو نو دا د ماسپخین مزم په دې تیمم کولای شي، د مازیګرم کولای شي، د ماښام ماسترم کولای شي. څنګه چې په یو او داسه باندې پنځم منځونه کیږي نو په یو تیمم باندې هم پنځم منځونه کیږي. په یو او داسه باندې سړی تیمم منځم کولای شي، طوافم کولای شي، ذکرم کولای شي، تلاوتم کولای شي او نور اعمال کولای شي. په تیمم باندې دغه شان نور اعمال سړی کولای شي. دا رایم د احناف او د امام ابو حنیفه رحمه الله ده. د شوافی رای په دې کې دا د طهارت ضروریه ده، طهارت مطلقه نه ده. مطلب دا ده چې یو تیمم دی کو د سحر منځ لپاره، ماسپخین منځ له دویم تیمم کې، مازیګر منځ له ځان له تیمم کې، کمنځ کې د ذکر کاو ځان له تیمم کې، کا طواف د کاو ځان له تیمم کې. دا طهارت ضروریه ده او صرف د ضرورت په بنا باندې دا تیمم مشروع شوی دی. نو دین به ډیر کار نه اخلي بلکې کم عبادت چې تا کو د حق د لپاره به تیمم کې. او دا رائے سراسر د قران او حدیث خلاف ردی کې دلایل نشته. دلایل په دې بل قول کې د امام ابو حنیفه او د نور اهل علم او اقوال دادي چې تیمم طهارت مطلقه ده. څنګه چې په او داسه کم کارونه کیږي دا به تیمم باندې کیږي او دا رائے د قران او د حدیث مطابق برابر ده. دیو صحیح حدیث کې دا راغلی نبی صلی الله علیه وسلم دا فرمایلی کې یو سړی لس کاله او به پیدا نه کې په یوځای کې اوسېږي او کور والا مو سره او دا غسل نزدېکت جما مو سره کوي او دا تیمم کوي، دا تیمم بالکل کول شي. دا او به نه پیدا کېدل دا د جما نه معنی نه دي ځکه دا غي بل متبادل عمل شي هغه تیمم دی. نو دا تیمم تعالی جنابت هم زایل کوي او به د سیم زایل کوي که لس کاله دی او به پیدا نه کړي هم تیمم سره لپاره جایز دی. دغه شناغه صحابه چې په سفر باندې تللی په باندې کې وبنه پیدا کړي او خپل مال وغیرہ به سره په باندې کې وبنه پیدا کړي هغه به تیمم او د الله رسول داغه من واپس کړي نه داغه د پاره. سفرونو کې اکثر دغه مسلې پیدا کیږي چې وبنه پیدا کیږي هم سره به تیمم کوي او یو تیمم باندې 2 3 4 5 منځونه سره کول شي، جنازه به سره کول شي، طواف به سره کول شي. مخکې جمعه کې دغه وضاحت من کړو. او تیمم دا طهارت مطلقه ده، طهارت ضروریه نه ده بلکې دا مطلق طهارت ده، د وبو متبادل کلک عمل له. او قران او حدیث کې بده باندې ډیر ش دلایل بده مسله باندې ذکر دي. نو لہذا بده باندې عمل چې بهر طریقه سره کې تیمم سره والش. اخیری مسله د تیمم نواقض، تیمم په څه شی باندې ماتيږي. نو لنډه خبره مونږ چې نواقض الوضو ذکر کول غواړي کې په مزید تشریح وکړو، لیکن دا لنډه یاد راکا چې کوم شیونو باندې او دس ماتيږي په هغه سيزونو باندې تیمم ماتيږي. نواقض الوضو او نواقض التیمم دا تقریبا یو شی دي. کوم سيزونه چې او دس ماتي چې هغه خپل ځای کې ان شاء الله دا تشریح بیانو. تیمم د بحث درسته به ان شاء الله د نواقض الوضو تشریح بیانو. غسل مسله او دا پس نواقض الوضو. نو کوم شیونه چې او دس ماتي دغه شیونه تیمم ماتي. دا خبره تقریبا اتفاقی ده. او یو ټکه بګیدار چې باغی او دست ماتيږي او تیمم ماتيږي هغه د قدرت علی الماء چې سړی وبویني او په وبو باندې قدرت لري چې دا وب سړی استعمالول شي نو په دې تیمم ماتيږي او دست بده نه ماتيږي. لکه سړی او دست کړه دی او به وبولې دی او دست نه ماتيږي. خو یو سړی تیمم کړه دی او به ولې دی او په وبو باندې قادر دی چې دا وب راواخلو استعمال کی نو په دې باندې تیمم ماتيږي. مخکې جمعه کې د تشریح ما کړو چې سړی په وبو قادر نه دی نو تیمم نه ماتيږي. وب په پیسو ملاويږي هم سات تیمم نه ماتيږي. د کوی په یخ کې تاسو را بندوبست نشته هم تیمم نه ماتيږي. ساسره په گاډي کې وب پرتی دي غوتانه یری شو په تیمم دې منځوکه هم سات تیمم نه ماتېدا. وب ته تخکار کېږي خودمره لري دي کتال تزي وب را پیدا کې واپس راځي د دې منځر ټیم موزي د بل منځر ټیم به داخل شوی په 4-5 غنټو کې نشه راوړې وب نو بیا هم سات تیمم نه ماتيږي. خو چې قدرت علی الماء راغستا او به ولدي او بستا د پاره کافی وي دا او دس د پاره نو بیا به ماتيږي. دا شرط هم بګی یاد کې چې وبدي ولدي خو به دومره کم دي چې ساده پاره نه کافی کیږي. یو ګلاس وبدي مثلا دا د سکرو د پاره نه کیږي که تسکینو بیا به
او دس پاتې کیږي او دس پکې نو بیا به سکل پاتې کیږي. نو شریعت کې دا قانون د سکل لپاره به استعمال کی او دا دس متبادل عمل شری تیمم بوګي ځکه سکل متبادل نشته حدیث کې. قران او حدیث کې دا اصول دا ذهن کې کېدا واجب د کوم شی متبادلو دا اسانی په دې به عمل کې او د سکل متبادل بل شی نه ملاوي دا وب سکلو ته استعمال کې او تیمم دغه د لپاره متبادل نه چې قدرت دی په وبو ولرو او بس تا د لپاره کافی کېدلې نو بیا بس تا تیمم ماتيږي. نور نواقض الوضو نواقض التیمم په خپل منځ کې یو شی دی چې کوم شیونه او دس ماتي هغه شیونه باندې تیمم ماتيږي. به دې سره فرعي مسلې دا دي چې یو سړی او دس کړه د بل سړی تیمم کړه دی ایا تیمم والا خلکو له امامتي کول شي بالکل کول شي بدی کیس حرج نشته. دا کوم علما چې بدی باب کې سختی کوي چې نه تیمم چې کوم د طهارت ضعیفه ده او دا او دس چې کوم د طهارت قویه ده بدی کې هیڅ دلیل هم د خول لپاره نشته. صحیح مسله دا چې مخکې سړی په تیمم کې مخکې شوی دی او ورسته دا مقتدیان دا او دس والا ولاړ دي نو امام تیمم کې د مقتدیان او دس کړه دغه بس منځ کېږي بالکل بدی کې څه اشکال هم نشته. صحابو دا خبره نقل لبل ډیر اثار د صحابو من لیکلي چې هغه د اثارو دا خبره ثابتېږي چې امام په تیمم کې د مقتدیان او دس کړه دی دا امام بس بالکل منځ کېږي دا طهارت ضعیفه او طهارت قویه والا قول د لپاره هیڅ دلیل قرآن او حدیث کې نشته. دیو هغه مسله چې په شریعت کې و او د الله رسول ویلې و د صحابونو ثابت او باغی به عمل کو کومه مسلې قرآن او سنت کې نه و د صحابونو ثابت نه وي او عام فقهاو ذکر کړي او دلایل ول نو بیان کړي قیل قلنا خبره وا چې چا ویل او دغه سندونه نو ما او تا په دې باندې مکلف نه چې په دې باندې عمل وکړو. دوی موږ د هرې مسلې د الله په توفیق حواله وایو مستنده مسله بیانو د سې د قیل قلنا ولا خبره نه بیانو د علماء هغه خبره نه بیان چې هغه به دلیل ای هغه جرح نه منو چې هغه به دلیل ای او هغه اقوال د علماء نه منو چې هغه به دلیل ای کوم اقوال چې بنای په قران او حدیث باندې سی اقوالی او قران او حدیث ته نږدې دغه سندونه قوي نو هغه اقوال موږ د دې منبر نه بیانو هغه اقوال به منو چې قران او حدیث ته نږدې او دغه سره برابرۍ. نو په دې باندې تیمم مسله ان شاء الله سر ته ورسېدله آینده جمعو کې ان شاء الله د غسل مسله او بیا د نواقض الوضو مسله بیانو ان شاء الله تعالی که زندگی باقی و وصلی الله